السلام علیکم محترمو لیدونکو او مینوالو زموږ چینل آرکیټیکچر سټډیو ته راغلاست. امید لرم چې تاسو ټول برا ترو او جوړ اوسئ. د ډیرو لیدونکو د غوښتنو مطابق نن موږ یو بل نوی کورس سټارټ کوو چې کمټیشیا نومیږي. د کمټیشیا په واسطه موږ کولی شو چې د کمپیوټر د سکرین څخه ریکارډ وکړو او همدارنګه موږ کولی شو چې په دغه کې ویډیوګانې جوړې کړو، یعنی ویډیو ایډیټنګ لپاره هم دغه څخه استفاده کولی شو. نو نن زموږ لومړنی لیکچر ده. په دغه لیکچر کې موږ د کمټیشیا سافټویر ډاونلوډو، همدارنګه موږ د کمټیشیا انسټالیشن ترسره کوو. نو راځئ چې پیل کړو. که چیرې زموږ چینل ته نوي راغلی یاست یا مو زموږ چینل نوي سبسکرایب کړی، نو زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن باندې هم کلیک کړئ تر څو زموږ هره نوې ویډیو تر تاسو ورسیږي. بسم الله الرحمن الرحیم. رابشئ، لومړی به د ګوګل کروم براوزر خلاص کړئ. دلته به په سرچ کې ورته ولیکئ، دلته ما تیار لیکلی، په همدغه باندې کلیک کوم. راځم دغه لینک ته، په ده باندې کلیک کوم. کله مو چې کلیک وکړو داسې لاندې راځو، دلته ډاونلوډ نو باندې کلیک کوو څو د موږ سره ډاونلوډ شي. نو دغه لینک زه تاسو ته د ویډیو په ډسکرپشن کې پرېږدم او تاسو کولی شئ د هغې څخه استفاده وکړئ. اوس به راشو کمټیشیا به انسټال کوو. ما دلته مخکې نه ډاونلوډ کړی، دلته ما سره شته ده. راځم په سیټ اپ باندې کلیک کوم. دا سیټ اپ ده، کلیک. له موږ سره بیا داسې یو صفحه خلاصیږي. نو په دغه حصه کې ورته موږ کولی شو چې د خپل د خوښې ژبه انتخاب کړو. انګلیش به صحیح وي، انګلیش ورته انتخابوو. د هغې نه وروسته بیا راشو په اوکې باندې به بیا کلیک کوو. هغې نه وروسته به راشو آی اکسپټ دا لایسنس، دغه ترم، هغه کوم قوانین چې دي هغه به موږ مراد کړو. بیا په انسټال باندې کلیک کوو. دغه پروسې ته به ماتل شو څو دا مکمله شي. موږ سره دا مکمل شو. نو راځو په فینش باندې کلیک کوو. نو اوس به کمټیشیا موږ ته هلته اوپن شي. کله چې کمټیشیا موږ سره اوپن شي، نو موږ نه هغه سافټویر کی غواړي. دا د سافټویر کی، نو سافټویر کی موږ سره نشته ده. دا به بند کړو. کلم چې هغه بند کړو، بیا راځو دا کریک باندې کلیک کوو. بیا دلته پچ باندې کلیک کوو. هغې نه وروسته بیا راشي په پچ باندې کلیک کوي. بیا په ډون باندې کلیک کوي او نور دغه صفحه بنده کړه. اوس راشي د کمټیشیا په آیکن باندې کلیک کوي. سو اوپن شي. کله چې دی اوپنېږي، نو موږ ته به د کمټیشیا د کمپنۍ څخه خپله یو جوړ دغه ویډیو راځي چې هغه کې به موږ ته ښه راغلاست وایي. Welcome to Camtasia. This sample project will provide a quick tour and get you started.